السلام علیکم ګران دوستانو. ما په یو پروجیکټ باندې کار کوم. د وخت کې تاسو ټایم کتی شي او دا پروجیکټ دې ته ما تاسو ګورئ د بار سرټیفیکیټ لیکل شوی دی او د سرټیفیکیټ چې کوم دی دا پونټ ما نه پیژندل چې دا کم پونټ دی او دا به تاسو انسټالوي څنګه د انسټالیشن طریقه کار او د دې پونټ چې کوم دی نو دا به څنګه ډاونلوډ کوي څنګه به انسټالوي او دا شانتي نور مزید چې کوم کار را دي کنه نو دا ټول پروجیکټ تاسو ته په دې کې چې دن ډیسکس کوم او ګور ورته تاسو ته چې دن اوس مثال کې تور پر دا پونټ دی ما سره ټیک ده او دا پونټ ما سره وګورئ هم د دې سرټیفیکیټ چې کوم پونټ دی کنه دا وګورئ دا پونټ دی د دې کې ما لیکل کوم وګورئ دا د دې په شانتي دی ټیک ده خو دا پونټ چې دی دا ما پیژندم نه مالې نوم هم نه راتلو چې دا کم پونټ په دې سرټیفیکیټ کې چې دا استعمال شوي دا ټول طریقه کار تاسو ته ښایم او پریکټیکل هم درته شو کوم چې طریقې سره کېږي که نه نو چېرته هم د ویډیو تر اینډه پورې وګورئ زه یم ستاسو لیکچرر او ستاسو منټور او ستاسو انسټرکټر فضل محمد او دا زموږ چینل دی فضل ډیکوډ په نوم باندې ټیک ده نو په دې کې به تاسو ته چې کوم دی نو نور هم انفارمیشن در کوم نو زه فرسټ اف آل په دې سرټیفیکیټ کې لګیا وم نو دې نه کې ما اصل کې نوم لیکلو او نور څه ټک پک کار وپکې چې د لیکلو حوالې سره خو دې کې چې د کمپاونډ لیکلی شوي دي مطلب د سرټیفیکیټ کې دا کمپاونډ دا ماته نه میلاویږي ګور دا یو سرټیفیکیټ دی یو تصویر ماته یو کس رالیږلی دی یو پروجیکټ دی که نه قسمه قسم پروجیکټ دی لکه ماته آنلاین راځي او زه په هغې باندې کار کوم دا وګوره سپیشل سروس ګروپ دی ټیک ده په هغې کې کار دی خو لیکن دا صرف تاسو د نالج دپاره که تاسو ایلیګل طریقې سره دا کار کوئ که نه نو ګورئ هغه چې کوم دی نو مونږ نه دغه کوو او ایلیګل طریقې دپاره دا دغه نه دی پوه شئ صرف ستاسو د نالج دپاره چې دا ویډیو زه تیاروم ټیک ده ستاسو د نالج دپاره چې د دې نه څه نالج واخلئ ټیک ده نو زه رالم خپل پروګرام طرف ته او په دې پروګرام کې چې دی نو ما دا پونټ نه پیژندو چې دا پونټ کم پونټ دی ټیک ده نو د هغې دپاره زه رالم او چیټ جی پی ټي مې کولاو که ټیک ده او چیٹ جی پی ٹی تا ما دا خبره وکړله دلته تاسو لیدی شئ اس پونڈ کا نام بتاؤ جو پیراگراف میں یوز ہوتا ہے نو لاول میں دا تصویر اپلوڈ کو څنګه میں اپلوڈ کې دلته کې پلس ترالم او په دې اٹیچ فوټو باندې میں کلیک کو او چې څنګه میں په دې کلیک کو نو دا فوټو ما دلته نه سلیکټ کو اوپن میں کو چې اوپن میں کدای نه تصویر اپلوڈ کیږي ٹھیک شو ما کینسل کو چې تصویر اپلوڈ کیږي د سره ما ولیکل چې اس پونڈ کے نام بتا دو جو پیراگراف میں یوز ہوئے ہیں نو په پیراګراف کې چې کوم استعمال شوي دي که نه نو راشه د فوټوشاپ ته دې کې وګوره دا پیراګراف ته دی کې که نه دا لاندې پیراګراف استعمال شوی تاسو ته ښکارېږي ټیک ده نو ما سره په دې کې دا پونډ نه موجودو بیا هغوی دوی ما ته دا خبره وکړه دا چیټ جی پی ټي چې دا مونوټایپ او کورسیوا پونډ دی او دا په سرټیفیکیټو کې چې دا ډېر زیات استعمالیږي دا ته دلته کې ریډ کولی شي ټیک ده او بل یو پونډ پکې چې کیلریګرافي لیوسلا پونډ چې کوم دي دا سیم ټو سیم دی دې سره ایوارډ یا سکرپټ آی ټي سی ته نه نو دا زیاتره استعمالیږي خو ته چې کوم تپوس کې نو هغه دغه مونوټایپ دی مونوټایپ چې کوم دی نو په دې سرټیفیکیټ کې زیاتره استعمال شوي دلته کې ماته ښودلي دي ټیک ده یو یوزولی سرټیفیکیټ صحیح ده که نو ما څه وکړل ما ورته ما دلته کې وګوره اگر تم چاهو که چېرې ته غواړې دا پونډ چې د دې لینک زه در کوم نو چې څنګه په دې کلیک که نه دا وګورئ give me the exact same style to pond download link دا مې ووهلې مین exact same دې باندې ما کلیک کړو دا ولیکل ځان ته په خپله باندې
او ما له لینک راکو چې کله لینک راکو نو ما په دې لینک باندې کلیک کړو ما ته دا پیج راکو چې پیج راکو نو دلته کې دا ډاونلوډ بٹن ورکړی نو بس ما څه وکړه په دې ډاونلوډ بٹن باندې ما کلیک کوم او ما له دلته کې دا پونټ راکو دا ویني دلته کې دا ډاونلوډ کې تاسو ته ودل کېږي پوه شئ او دا پونټ چې دا انسټالولو طریقه کار چې دا پونټ فولډر وځان ته راکولاو کې دا ویني دلته کې دا پونټ انسټال پوه شئ بیا به رائټ بٹن کلیک کې هم د دې پونټ د انسټالیشن طریقه کار درته ښیم او که تاسو وینرار نه انسټال کړئ او نو وینرار به انسټال کې او دا فایل به چې دا ایکسټراکټ کې دا ایکسټراکټ شو ټیک شو دا ویني دلته کې مونو فونټ راغی او رائټ بٹن کلیک کې یا دغه شانتي ډبل کلیک کې اوپن به ووهئ چې اوپن تاسو ووهئ دا پیج به تاسو سره کولاو شي او دلته کې وګورئ دا انسټال پونټ ورکړی په دې باندې به کلیک کړئ دا پونټ به تاسو سره څه شي دا به انسټال شي ټیک ده نو دا ما انسټال کړو چې دا کله انسټال شو او پروګرام ته بیا رالم دلته ما خپل پروګرام راکولاو کو دلته کې د پروګرام کې ما وکړو نو ما سره هغه پونټ چې کوم لور اپسم سوري مونوټایپ کورسیوا نو دا موږ سره بیا ایډ شو ما دلته کې بیا سوکړو دلته کې رالم او هغه نوم ما چې دلته کې سرچ کړو چې مونوټایپ نو ما سره هغه نوم چې دلته کې راوین دا ریګولر دا په دې راغی ما کلیک کو نو اوس بیا د کې سټایلونه دی که دا لیکل چې دا تاسو سره مثال کې طور پر نری او تاسو یې غټول غواړئ یا چې کوم دی نو نری کول غواړئ ټیک ده نو دا پونټ تاسو غټولی هم شي وډوکې کولی هم شي او مطلب دلته کې پونټ ته رالم دا ما ډبل کلیک کو او څنګه مې ډبل کلیک کو او سلیکټ مې کو او سلیکټ کېدو نه پس بیا رالم سموت او دی کې ګوره نان دی پکې نو نارمل ټیک ده بیا پکې چې دلته کې شارپ دی شارپ شي نری غونته کې دا تاسو بیا معمولی چینجز دی کې راځي ټیک ده او دلته کې چې دا پکې نور سټایلونه دي د کې هر یو پونټ سره خپل سټایلونه اپلای کېږي نو بس دغه طریقه کار د پونټ د انسټالېدو طریقه کار ما تاسو ته په دې کې وښودلو په دې ویډیو کې او دغه شانتې پریکټیکل کارونه دي چې کوم پروجیکټ چې ما ته میلاویږي په کوم پروجیکټ باندې کار کوم او زه چې څنګه طریقې سره کار کوم او تاسو هم چې په خپل کور کې ناست یې او دغه شانتې کار کول غواړئ او پروجیکټ یې اخیستل غواړئ که نه نو د هغې سره د هغې لپاره چې زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ موږ سره په واټساپ او ټیک ټاک وغیره چې کوم انبکس وغیره نو په هغې باندې موږ سره تاسو راتلی شئ موږ سره رابطه کولی شئ په لرننګ پروسس په موږ پوه یو موږ به تاسو ګایډ کوو په مختلف سافټویر باندې او چې تاسو په هغې باندې چې نو کار کوئ ټیک ده نو هغې دپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ ځکه چې دغه شانتې ښایسته او نالجبل ویډیو چې کوم دي دا موږ جوړو خو صرف ستاسو د نالج دپاره که تاسو د دې استعمال اللیګل طریقې سره کوئ نو ګورئ هغه ټیک نه ده صحیح ده که نه دا خبره بار بار بیا ځکه تاسو ته کومه چې اللیګل طریقې سره صرف دا نه ده چې تاسو په اللیګل کار کوئ ټیک ده اللیګل کار به نه کوئ او بل چې کوم ځای کې تاسو ته ماوس لیپ بٹن استعمالیږي رائټ بٹن استعمالیږي نو هغه هم تاسو ته رائټ سایډ کې چې دی نو هغه تاسو کتی شئ ټیک ده او کوم ځای کې کلیکینګ کېږي نو هغه هم تاسو ته دلته کې بښکارېږي مکمل ډیټیل به تاسو ته چې دی نو په ویډیو کې میلاویږي صحیح ده نو ګران دوستانو دغه شانتې پریکټیکل او سټپ بای سټپ ویډیو او نالج اخیستلو لپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ زموږ د چینل نوم یاد ساتئ فضل ډیکوډ ټیک ده او کنفیوژن مه کوئ کنفیوژن چھوڑو اور فضل سے ڈیکوڈ کرو ٹھیک ہے دوستو نو بس دغه چې موږ به تاسو ته چې نو پریکټیکل لایف کې چې کوم سافټویر زیاتر استعمالیږي او کوم سافټویر باندې چې تاسو خپل کار کولی شئ نو د هغې حوالې سره موږ تاسو ته نالج درکړو ټیک ده که نه تھینک یو فار واچینګ د حافظ